خان نه ملک نه سردار نه نواب نه اچانک دا شراپور ته سي تور شي توپکاني نه پيژم چې دا کوم مخاره څنګه راځي بیا د مشري داوم کوي دا ته کوم نظر ګوري اصل دا ډیر د نن سبا سرداري او خاني دنیا ارزان اسوله یو درې قابلیت موټران واخه تور شي ور ولګو لس د توپکان والا واخه دلته د چا سه یو څه راداري ماداري واخه پر رول باندې ټریفیک والا هم سلوټ درته کوي هپسي والا هم سلوټ درته کوي او بل دغه دی چې د دهشت چې یو معولی په دا معاشره کې په دا ټولنه کې نو خلک چې دی هغه دا نه دی چې یاره دغه سړي دوام سه دغه سړي سه بیریږي دغه مخ ته خبره نشي کولی دا ګر دغه بناوټي خلک دي او دې خلکو ته چې اډمنستریشن او چې کم د لا اینډ آرډر زمواره خلک دي یعنی زه د کوټې ناظم ولم نجیب الله خان چا په پلار کې هغه جرأت نه و چې دی په ټینټډ ګلاس کې ګرځېدلی وای او یا یې کلاشنکوف د ځانه سره ګرځولی وای او ما داسې ډېرې واقعات شوي دي چې ما کلاشنکوفونه هم ځینې اخیستي دي له ګاډۍ مې تر دا بریتو مې نیولې له ګاډۍ مې راکښته کړي دي نو صرف دا دی چې زما وای کار هغه خلک کولی شي چې د ځان یو انټرسټ نه لري او هغه خلک کار نشي کولی چې دی په کاکا او په ماما او په ایم پی او په چا او په چا په ټلیفونانو ریموټ کنټرول دي هغه ګای دغه نشي کولی د فرض سره چې ته مخلص سي او زه په ګرنټي درته وایم چې د فرض سره مخلص سي چې دغه ډیپټي کمیشنر د کوټې سبا مخلص سي او دی وغواړي ور ان شاء الله دا یو ستن څوک خپل په ګاډي کې نسی وړل ټینټډ ګلاس خو ډیره لویه خبره ده کلاشن کوپونو خو ډیره لویه خبره دي خو چونکی هر چا دای شي وار لارډس او لینډ مافیا او چیش مافیا ساتلی دي چې داغو په ذریعہ باندې دی خپل دغه تکمیل د پاره کم چې د دې ازایم دي هغه خلګې صرف د دې شي د پاره ساتلی دا ګرد دروغ دي دا ګرد دو نمبر دي او د دې وشاتم دو نمبرې او هغه بتر خور خلګې شاته ناشته سیدی ستا په باره کې مې دا اورېدلې چې کاکړ صاحب ډېر حق وایي هغه عبدالله مقریبه ویل وایي حق ویل به زار ګڼې دلته که اوسېږې ته دا ډېر حق ویل خو یا سر خوري یا خدای مکړه نور خلک یې وایي نو خدای مکړه په دې اصل نجیب الله خان زه یو خبره درته کوم مرګ ژوند رزق روزي دا د الله په لاس کې ده بالکل دا د نه د یو لوچه په لاس کې ده نه د یو لپنګه په لاس کې ده زه د دې سټیج د روی ودا خلکو ته دا وایم یار ما ته به خدای موقع نه کړه په لا اله الا الله محمد رسول الله چې د مځکې په پاتال کې ملا ولاکه پرېږدم چې دا غلط خلک دا دو نمبر خلک دا لینډ مافیا دا ډرګ مافیا دا ټینټډ ګلاسونه او دا کلاشن کوپو ګرځول والا بیا زه هغه وګورم چې څوک بې قانونه په دا شهر کې ګرځي یعنی اوس څنګه دی چې کله ته سابق میر وې په خپل وخت کې ستاسو خلک ډېر مطمئن او ډېر څه خوشحاله وو دا څه وجه وه دا اوس تا خلکو ته پیسې ورکولې د شیدو نالیانې در کورو وروستلې وې چې د خلکو په زړه کې به دا خبره چې کاکړ صاحب ایز دی بیسټ نجیب الله خان خبره دا چې ده چې خلک یو شی نه غواړي خلک دا وایي چې زما خبره څوک واوري زما خبره آن د سپاټ ډیسیژن وکړي دا سبا راسه بل سبا راسه درې ورځې بعد راسه آن د سپاټ ډیسیژن دې قلم کاغذ ته تدر کی ته پر ولیکا د دې کاغذ په سلا ور ولیکا کیدر نه کیدل هغه خود بات خبرې دي نو ایزی اپروچ خلک غواړي او ما الحمدلله نجیب الله خان کمیر شپو ک ناظم شپو ما ټلیفون نه بنداوي ما دا ارچا ټلیفون پورته کاوي او دا ارچا کدا شي مسله وک چې د شپې درې بجې بم چې چا سره مسله وز ما ځان ورسوي نن سبا خدای غا د دوه دوه ټکو خلک چې ایم پی ګان سوي دي بیا د بی دي مافیا شاید په کور کې هغه سیاسري خبرې نه مني اوس ایم پی سوي دي نه د چا ټلیفون پورته کوي او نه د چا یو غم ته ورځي نه د چا اچا ګنه چونه کسانو سیلاوا اکثریت سګر خپل ځان ویر دي نو چې ته چې عوام د زه خو د عوام ته دا وایم چې دی دی صحیح نمایندګان منتخب کی که واقعي دی خپل د مسلو حل غواړي یعنی نن په کوټه کې نه ایم پی ګان دي سو نو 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 صوبای اسمبلی دي درې کومي اسمبلی دي دغه سېنات ور سره واخه دغه سې مینورټي ور سره واخه دغه سې فیمیل ور سره واخه
یعنی ستا کوټه شار نن د کندراتو منظر پېښی ی څوک د پښتنې ولاسته چې د پیسې چیرې روانې دي دا کار دا دا, دا روډو ولې دا لتیستا په ګرد شار کې پنځه بلپان نه لګیږي او پر روډو باندې دی په درزنو درزنو لیونی سپی ګرځي د صفایي حالت ستا و مخته دی نو د پښتنې والای نس اصل درته جسټیس نسته چې په کومه سوسایټي کې په کومه ټولنه کې جسټیس نه انصاف نه او د انصاف د ورکولو فقدانی داغه معاشره داغه سوسایټي دغه حال دی لکه نن چې ورسره موږ ورسره مخامې یعنی نن ته بیروزګاری راواخله یعنی تر نن دا ذخیران دوزان دا ګران فروشان ستا ډیسټریکټ اډمنستریشن نن چیرې دی ستا د کوټې ډي سي ګوره د پنجاب غدی که د سند غدی شاید جناح روډ نه دی ور معلوم کمیشنر یې راخستی دی د ډیولپمنټ د کوټا پیکیج پروجیکټ ډایرکټر یې ځین جوړ کړی دی نو هغه به خاک و عوام ته چې کوم بیسیک د ریسپانسیبلټیز دی د پرایس ستا شیدې نن پر څه باندې ټوله د انډیا شیدې او د ایران شیدې را روان دي مکس شیدې په دا ښار کې خرڅیږي دلته بیا دغه د ډیری فارم والا وایي او زه خدا شي پرشته یم ګرد دو نمبر خلک دي ستا غوښه نن په څو باندې ده ستا د غوایي غوښه په څو ده ستا د چرګ غوښه په څو ستا مارکیټ کمیټي چیرې د اګریکلچر دا خو باید په دا روزه کې د روزې څخه علاوه دا مارکیټ کمیټي د اګریکلچر چې په دا ښار کې دی څلور پنځه پوینټ باندې دی یو سسته بازارونه دی غریبانو ته ولګي یعنی مادر پدر آزاد دی یو چک اینډ بیلنس نسته د بالای د خواص دا محتاج خانې وې په دا کوټه کې یعنی په ګرد پاکستان کې محتاج خانې اوس هم شروع دي ستا دا غریبان مسکینان چې له باره څه راشي دغه راشي دلته به یو ډوډۍ ورکوي یا به ماښام دلته په کوټه کې ګردې بندې سولې نو دلته یې چې کوم ایم پي صاحبان دي هغه خو په لوټ مار اخته دي ګرده ټیکه داران دي او پاتې شو اډمنستریشن هغه د کوټې سره بلدیان نه لري او خپل د بنیادی ضرورت او بل په کمیونټي کې په خلکو کې په ټولنه کې هغه خلک نسته چې دی راوځي و دا ښار ته و دا پریس کلب ته خپل د دې عوام د بربادۍ د پولیټیکل پارټیانې چیرې دي د دی خو خپل پر روډو باندې پر برمو باندې او پر فلډ پروټیکشنانو باندې په اریګیشن باندې دوې میاشتې په بجلی روډ تاڼه کې دی سټرایک وکړي آیا دلته د دې خلکو دپاره د دې بلوچستان د محکوم و مظلوم عوام دپاره دی کم آواز پورته کړی دی دی غوسالی ټویل روډ او چې د دوی خوښې هغه ټیکهدار بلډوزر او نوکریانې یعنی نجیب خان یعنی وشته چا وویل ول دا بوک دی دا بلګۍ دی ولې راوت د ول زما کم ځای سم دی ستا ټوټل ریکروټمنټ چې دی هغه فارسل دی زما او ستا په پښین ډیسټریک کې د لیویز نوکری په اتر لکه روپۍ ده یعنی دا یو نیم کال کیږي چې دوړونه یې سوي دي فزیکل